سلامونه درنو لیدونکو د ویګل یوټیوب چینل للاری او زلبیا ټورو ته هرکلی وایم. خدای دې وکړي چې ټول بخی. د افغانستان او زمبابوې ترمنځ نن نو لومړۍ شل اوریزه سیالي وه. له نیکه مرغه افغان لوبډلې دغه سیالي وګټله او د زمبابوې غوندې لوبډلې پر وړاندې د افغانستان د شل اوریزو سیالیو سکواډ یا نوملړ چې دا رښتیا هم پیاوړی. د افغانستان د شلوریزو سیالیو نوملړ چې دا په دنیا کې یو له غوره لوبډلې څخه شمیرل کیږي. خو په عمومي ډول که وینو رحمان الله ګربز رښتیا هم خپله طبیعي لوبه نندارې ته وړاندې کړه. کوم ټیلنټ چې دی لري ډېر عالي لوبه یې ترسره کړه. که چیرې ده سره په نن بل سټرایک باندې یا د بل اړخ کې د یو بل ځوان لوبغاړی وای چې په ده باندې لږ پریشر نه وای نو زه یقین سره وایم چې ده به دا سلیزه ترسره کړی وای. خو د اصغر افغان راتګ و د هغه سټرګل په ویکټه باندې د هغه هغه بې خونده شاټونه وهل د هغه هغه هماغه پخوانی د 95 او 98 کرکټ کولو بیا د ټینس بال غوندې اسټایلونه کول دا هغه څه وو چې یقینا هغه لوبې رنګ او خوند یې خراب کړ. ده به 50 ترلاسه کړي ځکه په دومره فلټ پیچونو باندې دومره تخته پیچونو باندې هر لوبغاړی کولی شي چې ښه لوبه نندارې ته وړاندې کړي. اصغر افغان رښتیا هم هغه سپینسترګي چې موږ ورته وایو هغه ښه په نره کوي د ټول دنیا د ټولو افغانانو پر وړاندې اوس ولاړ ده او ښه په نره هغه څه چې د ده زړه غواړي یا څه چې افغانان نه غواړي هماغه شی نه کوي. خپل ورور د عثمان غني پښتون کې اوپننګ ته راوستل او هغه نه وروسته بیا خپله ون ډاون پوزیشن باندې راتګ او بیا د نجیب ځدراڼ راشد خان او محمد نبی مخکې راوستل نو د نجیب او د عثمان غني ضرورت شی ده. په دې دومره اوږد کیریر کې دوی 15 لوبې هم داسې ونه کړې چې دوی لږ ذره هغه د بیټسمین په توګه راوویستل شي. دا ډېر زیاتی ده، دا ډېر ظلم ده. کرکټ بورډ باید د دې خلاف ودرېږي، کرکټ بورډ مشران باید د دې خلاف پریکړه وکړي. موږ د اصغر په کپتانۍ او په دې نورو شیانو کې هېڅ هم نه وایو. وی دې تر هغې پورې چې کېږي راشد لږ نړیوالو لیګونو نه راوزګارېږي چې کپتانۍ قبوله کړي نو بیا به اصغر ځي په خپله مخه. خو دومره ظلم و زیاتی خو دې نه کوي. ته 500 کوي خو ته خو د داسې یو چا په ځای باندې راځي ته خو ځان ته پیچ جوړی. ته خو په دې پوهېږي چې دغه ځای کې رنس کیږي، دغه ځای کې زه ځان شو کوي ځان را مخکې کوي. نه، ټوله دنیا اوس په کرکټ پوهېږي، افغانان اوس په کرکټ پوهېږي، ښه صحیح پوهېږي. نو د دغه زیاتیو مخه دې ونیول شي که دا مخه نه نیول کیږي. زه په یقین درته وایم چې د افغانستان کرکټ ته ډیره صدمه رسوي. دومره بدماشي او دومره سپینسترګي نه ده پکار، ده دغه مخه نیول پکار دي. توپ اچوونکي هم ښه وو، یعنې په ټوله کې داسې یوه لوبه وشوه چې هغه خوند پکې نه وي. په دې لوبو کې هغه د سړي زړه تسکین پکې نه پیدا کوي او د دې لامل همدا ده چې هغه سپینسترګي او هغه ظلم پکې خلک ویني. نو هغه بیرته پخوانۍ جذبې هغه پخوانۍ ولولې را پیدا کول په ملي لوبډله کې دا ضرورت لري چې دا زړې ګرګې چې دي دا دغه د ګیمونو د مافیا خلک چې دي دا باید ترینه لري کړی شي. دا چې لري نه کړی شي دا همدغسې کوي. نو ښه په بدماشۍ کوي، ښه په سپینسترګۍ کوي او څوک یې سم ورته نشي ویلی. له موږ سره پاتې شي، انشاءالله موږ به دا مبارزه جاري ساتو څو افغانستان کرکټ ملي لوبډله له دغو ډول ظالمانو نه وژغورو.